Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Qadarman, nous disons que nous sommes d'Afghanistan, de Numiali, Siasi, ou Jahadi, Shaksiat, ou d'Afghanistan, de Riasatul Wazarad, Mrastial, Mahtaram, Al-Hajj, Nabiradar, Khon Sarat, Shrip, Laru, de Dissar, Marakalaru, Stasipam, de Dissar, Maraketar, Alou. Dear Mahtaram, Ajumla Sab, Padiurustuiki, Parasani, Kizini, Gongosidi, Chubaki, Tassi, Zahmisivi, Yaste, Yazin Rosani, Kustas, Shahadat, Khabaram, Kawal Sawidi. چې د خپل منځي اختلافات په وجه باندې آیا دا خبره صحیح حقیقت لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نه، دا خبره هیڅ حقیقت نه لري. زه الحمدلله جوړ او روغ یم. او بله خبره دا چې رسنۍ وایي چې خپل منځي اختلافات لري، دا بالکل هم هیڅ حقیقت نه لري. لله الحمد، موږ په خپل منځ کې ډېر شفقت او ترحم لرو چې حتی په یو فامیل کې به هم داسې شفقت او ترحم نه وي. او بل دا چې موږ دا څو کاله د اشغال د خاتمې لپاره تکالیف او قرباني ورکړي دي، دا نه د اقتدار لپاره وي او نه د منصب لپاره وه. بله خبره دا چې موږ سفر درلودی کابل څخه، د کابل څخه، نو هلته مو رسنۍ ته لاسرسی نه کېدی چې دا خبره رد کړو. نو موږ د افغانستان ملت او مجاهدینو مشرانو او کشرانو ته ډاډ ورکوو چې هیڅ تشویش باید ونه کړي او نه د تشویش خبره شته. بل محترم جمله صاحب، افغانستان ته چې به خارجي مېلمانه راتلله، تاسې به ملاقات ورسره کوئ، نو په دې وروستیو کې د قطر هېواد خارجه وزیر راغلی و، په دغه مجلس کې ستاسې حضور نه و. موږ خبر نه وو چې د قطر هېواد څخه وزیر خارجه تشریف راوړي. نو موږ که خبر وای نو خپل سفر مو ځنډوي، او موږ په سفر کښې وو ځکه ملاقات ونه شو. نو دا بیخي ممکنه هم نه وه چې موږ بېرته د سفر ورګرځېدلي وای او د وزیر خارجه سره ملاقات کړی وای. نو که مخکې موږ ته دا خبره رسېدلې وای، شاید موږ د دې ملاقاتو سره یو ځای شوي وای، د نورو ملګرو په شمول به مو دا ملاقات سرته رسولی وای. ډېره مننه جمله صاحب ستاسې د مرکې او توضیحاتو څخه، خدای مو حفاظت وکړه. ستاسو د دغه مرکې چې انشاءالله کوم خبره د تشویش هم نشته، و دا داسې یو پوچ، یو داسې بې حقیقته رسنۍ دي دنیا ته چې حتی کوم مذاکرات چې موږ د افغانستان په هکله د امریکا سره کول، هلته هم دغه یکطرفه خبرې کېدلې او زموږ په خلاف هغه څه ویل کېده چې هغه بیې هېڅ حقیقت هم نه درلوده. اوس هم هغه رسنۍ دي، هغه اوس هم هغه پوچ تبلیغات کوي، شرمونکي درواغ وایي. نو دا خواهش موږ د دغه رسنیو څخه دی چې دوی باید داسې عمل وکړي چې هغه پر حقیقت بنایي، داسې څه ووایي چې حقیقت ولري، پر حقیقت بنایي، نه دا چې پر تبلیغاتو بنایي. ستاسو نه هم یو جهان مننه. کور مودان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.